پښتو مووی ایکسپلینیشن پریزنټینګ رانګ ټرن پارت 1 د کهانی په شروع کېدو کې یو ځنګل وښایي او دا د ویسټ ورجینیا ځنګل وي او بیا ښایي چې یو خلک او یو جنۍ وي چې د خلک نوم ریچ وي او د جنۍ نوم هیلي وي او دا دواړه د ځنګل ته د کلیمبینګ دپاره راغلي وي او دا ریچ لږ ټایم پس ته د غر سر ته وخیږي او دا جنۍ اوس هم کلیمبینګ کوي او دا ریچ ته د غر سر نه یو د ګنده اوبو سیند سیږي خو بیا هم دا ریچ د خیلي ته وایي شابه زر بره راوخیږه او بیا لږ ټایم پس ته د خیلي خپا وخویږي او اوس داخلي د دې غر نه راځوړنده وي خو بیا هم داخلي ښار ونه مني او یو پیره باره بیا د غر ته په ختو شي او بیا داخلي د ریچ ته د مدد دپاره آواز وکړي خو د ریچ هېڅ څه پته نه لګي او دا ریچ چې د خیلي له آواز ورنکړي نو داخلي ډېره زیاته پریشانه شي او بیا د بره نه د وینې یو څو څاڅکي ته د خیلي په مخ باندې راپریوځي او اوس د خیلي ډېره زیاته ویریږي او بیا چې څنګه د خیلي بره وګوري او سیکي چې د ریچ ډیډ باډي د غر نه څوک لاندې رالاړه کړي او اوس د دې خیلي نمبر وي او خیلي چې په کوم پړي کې راځوړنده وي هغه پړی اوس د بره نه څوک راکاږي خو دا خیلي خپل پړی کټ کړي خیلي خپل ځان بیلنس نه کړي او ته د خیلي خپا وخویږي او دا خیلي هم ته د غر نه لاندې ته د ریچ ډیډ باډي خوا کې راپریوځي او خیلی چې د ریچ ډیډ باډي سیکي نو ډېر زیات خفه شي او په ژړا هم شي او بیا د خیلي د دې غر نه څه عجیبه شان اوازونه واوري او داخلي د خپل ځان بچ کېدو دپاره د خپل ګاډي طرف ته منډې کړي خو په لاره کې ته د خیلي خپا په یو کانټه کې راشي او د خیلي په ځمکه راپریوځي او څوک یې د شا نه راکاږي او د خیلي هم مړه شي او بیا په نیوز کې ښایي چې په دې ځنګل کې په دې لاره باندې څومره ګاډي هم ورغلي دي دې کې یو ګاډی هم بچ نه دی تللی ټول ورک شوي دي او اوسه پورې د یو ګاډي هم پته نه لګي څه خلک وایي چې دلته کې بلاګانې دي او څه خلک وایي چې دلته کې سړي خواره دي او بیا سین چینج شي او په دې لاره باندې یو خلک په یو ګاډي کې روان وي او دا خلک د جاب انټرویو دپاره د یو ښار نه بل ښار ته روان وي او ته د خلک نوم وي کریسو او دا کریس په دې لاره کې ټریفیک سیکي او دا خپلې ګاډۍ ته وګوري چې انټرویو ته څومره ټایم پاتې دی او بیا دا کریس د خپل ګاډي نه راکوشي او یو بل ګاډي خواله ورشي او تپوس ترې وکړي چې ټریفیک د څه وجې دی او د هغه ګاډي والا ورته وایي چې یو څو کیلومتره مخکې د یو تیلو ټینکر اوښتی دی او کېدای شي چې ټریفیک ختمېدو کې 4 یا 15 ګنټې ولګي کله چې کریس دا خبره واوري نو ډېر زیات پریشانه شي او د خپل ګاډي طرف ته روان شي او دا کریس د انټرویو دپاره په ټایم ځان رسوي نو دا خپل ګاډی واپس توکي او ته دې ځای نه روان شي او بیا دا کریس د کمپنۍ ته کال وکړي او د خپل لیټ کېدو وینا ورته کوي خو دا وي د غرونو علاقه نو ته د کریس کال کټ شي ځکه چې دلته کې نیټورک نه وي او بیا دا کریس هر حالات باندې کمپنۍ سره رابطه کول غواړي نو دا په دې لاره باندې یو ګیس سټیشن بورډ سیکي او ګاډی د ګیس سټیشن طرف ته توکي او کله چې دا ګیس سټیشن ته دننه شي نو دا په دې ګیس سټیشن کې ډېر زیات ګاډي سیکي خو دې کې یو ډرایور هم نه وي د کریس ته داسې عجیبه شان ښکاره شي او بیا دا کریس د ګیس سټیشن مالک سیکي او د ګیس سټیشن مالک داسې ښکاري چې بیمار وي او بیا دا کریس د ګاډي نه راکوشي او د کمپنۍ ورته کال میلاوخي خو دا فون هم کار نه کوي او بیا دا کریس د ګیس سټیشن مالک خوا ته راشي او ورته وایي چې شیخ ته بله کومه لاره تللې ده خو د ګیس سټیشن مالک ورته څه جواب ورنکړي بیا د کریس په خوا کې یو میپ سیکي او په دې میپ کې کریس یو کچه لاره سیکي او دا کریس د لارې باره کې د ګیس سټیشن مالک نه هم معلومات واخلي او د ګیس سټیشن مالک ورته وایي چې دا لاره اوکې ده او بیا کریس په خپل ګاډي کې کینی او په خپل سفر باندې په دې لاره باندې ور روان شي او دا کریس په دې ځنګل کې لږ صاحب المزل وکړي نو دا سیکي چې دا لاره په 2 لارو کې تقسیم شوې وي او دې کې د یوه لاره شارټکټ لاره وي شهر ته کریس لږ صاحب سوچ وکړي او بیا د خپل ګاډي د شارټکټ لارې ته ورته وکړي او روان شي او بیا دا کریس په دې لاره باندې یو مړ شوی ځناور سیږي او دا کریس ورته په شیشه کې ګوري چې دې کې ته د کریس ګاډي بل ګاډي سره ټکراو شي او دا کریس د خپل ګاډي نه راکوز شي او د هغه بل ګاډي کسان هم د کریس خوا ته راشي او دا کریس د دې ګاډي والا نه معافي غواړي او ورته وایي چې څومره تاوان غواړئ زه به درکړم او دا کریس ورته دام ووایي چې اخر تاسو دا ګاډی د سړک میانځ کې ولې ودرولی و نو دا جیسي جنۍ ورته وایي چې په لاره کې چا کانټه غورځولی و نو زموږ د ګاډي ټیر په دې کانټه کې وینښتو او بیا دا جیسي وایي چې یو څو کسان ته د ګیس سټیشن ته لاړ شي او هغه ځای نه کال میلو کې او د مدد دپاره څوک راولي خو دا کریس ورته وایي چې د ګیس سټیشن نه زه اوس رالم هلته کې فون کار نه کوي او بیا داسې لوبانو ته دې ځای نه روان شي او د ایوان او فرانس د ګاډو خوا کې فاتح شي او دا ټول چې په دې لاره باندې روان وي نو دوی په دې لاره باندې اور سیږي او دا کریس محسوسه کړي چې دا ځای داسې خطرناک رنګېدی او ټولو ته وایي چې مخکې ځای ودرېږئ مه
او بیا سین چین شي او ایوان او فرانسه او خای او د ایوان سیکی چې د دې بوټو نه عجیبه شان اوازونه راځي نو د ایوان د کاتو د فاره د ځنګل ته ورشي او کله چې د فرانسه ایوان سین کی نو دا ډیر زیاته او یریږي او د ایوان دراتلو انتظار کوي نو ډیر وخت کې تیر شي خو ایوان را نشي نو د فرانسه هم د ځنګل ته ورشي او د فرانسه په د ځنګل کې د ایوان بوټ سیږي او لږ مخکې په ځمکه باندې د ایوان غوږ هم پروت وي او فرانسه چې دا سیکي نو په جړه هم شي او ډیره زیاته ویریږي او د فرانسه په شا باندې روان وي چې د کې د شان یو سل خور راشي او د شان د فرانسه ته په خلو کې کانټاتار واچي او د فرانسه هم مړکی او بیا سین تین شي او دوی په دې ځنګل کې یو کور سیکي او دا ټول ډیر خوشاله شي او بیا د ټول د مدد د لپاره د کور ته وردن نشي اصل کې جیسی ناراضه وي خو بیا هم ټول د کور ته وردن نشي او کله چې دوی د کور ته وردن نشي نو دوی سیکي چې د میز ډیر زیات سقاوي دا ښکار چې د کور کې څوک هم نو سیکي او دوی د ډیرو زیاتو غالو چابیان هم په دې کور کې سیکي او کله چې کریس پلچ کولو کې نو ټول ډیر زیات حیران شي ځکه چې دوی په دې پلچ کې د انسانانو د بدن هارت سیکي او د جیسی ته هغه کانټاتار هم ملو شي د کومې وجې چې د دوی د ګال ډیر پنچر شوی وي او دا ټول په دې کور کې داسې عجیبه محسوسه کی او دا ټول د کور نه وځي چې د کې د کړکۍ نه یو غاله سیک چې د کور طرف ته روان وي او دا غاله ته د کور مخې ته ودرېږي او بیا دا ټول د کور نه په شاته دروازه باندې تختی خو بدقسمتۍ نه دا دروازه هم بندوي او دوی په ډېر زیات کوشش وکړي خو کولو نشي او بیا دا ټول په دې کور کې پټ شي او د سلیخوارو هم کور ته رادن نشي او د یو سلیخور سره د فرانسې ډیډ باډي وي او د فرانسې ډیډ باډي ته د جیسی او د کریس مخې ته لاره کړي او بیا یو سلیخور ته د فرانسې ډیډ باډي راواخلي او په یو میز یې واچوي او اوس د سلیخور ته د فرانسې ډیډ باډي یو فارس کټ کوي او کله چې څنګه داسې کې نو ډیره زیاته ویریږي او چې څنګه چغه وخی چې په خلو ورله سکاټ لاس کېږدي او کله چې د سلیخواره د ډیډ باډي اوخري نو ټول ودشي او په دې موقع باندې ټول ته د کور نه تښتي او کله چې دا ټول تښتي نو د کې دا ور आवाज وکي د دې ور आवाज باندې د یو سلیخور سترګې کولو شي او دوی سیکي او دا ټول ته د کور نه بهر روزي او د ځنګل طرف ته منډي کی او د سلیخواره هم په خپل ټرک کې کینی او دوی پسې د ځنګل طرف ته ور روان شي او بیا د سلیخواره دوی پسې ته د گاړو خوا ته راشي او دا ټول سلیخواره د خپل ټرک نه راکوشي او د دوی طرف ته ور روان شي کله چې کریس سیکي چې د سلیخواره خپل ټرک یوازې پرې خودو نو دا کریس د ټرک ته د ورتلو پلان جوړ کی او د دې ځای نه یو بل طرف ته منډه کی او د سلیخوارو ته چغې وخی خو یو سلیخور په دې کریس باندې ډز وکي او دا کریس په دې خپا باندې ولګي او اوس د نورو نه د سکوټ د بل طرف ته منډه کی او د سلیخور په ډز وکي خو د سکوټ بچ شي او د ځنګل ته وردن نشي نو دا ټول سلیخور هم ورپسې د ځنګل ته ورمنډه کی او اوس کریس او جیسی او کار لګال کی کینی او گاړي روان کی او کله چې د سکوټ د ټرک خوا ته راورسي چې د کې پښانه د غشي غزار وشي او د سکوټ هم مړ شي او دا نو ټرک روان کی او د سلیخوارو هم ورپسې ور روان شي او لږ مزل نه پس ته د ټرک په یو خټو کې وین خالي او بیا دوی د ټرک دلته کې فرګ دي او ته د زینا روان شي او دوی باندې او د ځنګل کې شپه راشي او اوس دا ټول ډیر زیات ستړي وي نو دوی د آرام د لپاره دلته کې کینی چې د کې د کاله د کریستا وای چې بره وګوره او دوی سې دلته کې یو واش ټاور وي او دا ټول ډیر زیات خوشاله شي او دا درې وان د ټاور ته بره اوخیږي خو د ټاور کې بره څوک هم نه وي او دا جیسی ته یو فرست ایډ باکس ملو شي او دا جیسی ته د کریس ټریټمنټ وکي او بیا دا کاله ته یو ریډیو ملو شي او کاله دا ریډیو آن کی خو دا کاله ته د مدد لپاره څوک هم جواب ورنکي او بیا دا کریس ته د ټاور نه لاندې د سلیخوارو سیکي او دا سلیخوارو هم دوی سیکي او دا سلیخوارو د ټاور ته بره په خطو شي او کمی دروازه چې وي هغه باندې لا ټول سامان کېدي چې بره د سلیخواره نو نخیږي او لږ په پس د سلیخواره ته د زین لاړ شي او کارلا بیا په ریډیو باندې مدد غواړي خو دې فیر د سلیخواره ته د ریډیو تار کټ کی او د سلیخواره د ټاور ته د لاندې نه اور بل کی او بیا کارلا ته د ټاور کړکۍ ماتي کی چې دا ټول په د ټاور نه لاندې د بوټو تا ټوپ کی او بیا یو د ټاور نه لاندې د بوټو تا ټوپ کوي خو د سلیخواره هم دوی سی کی او بیا د سلیخواره هم د بوټو ته په خطو او بیا په دې بوټو کې د یو سلیخور دا کار لګی راکی او په تبر یې اوخه چې دې سره دا کار لا پمنل دوشي او دا کار لا خومړ شي او بیا د کریس د پولیس ګاله سی کې او د مدد د لپاره په منډه د ګاله مخې ته ورشي او د پولیس ګاله ودري خو چې څنګه کریس ورته ټول خبره کوي چې دې کې یو سلیخور د پولیس والا پسترګه باندې ولي او بیا د سلیخور ته د ګاله طرف تراشي او د کریس د ګاله لاندې پټ شي او د ګاله پسې وین خالي او د سلیخور د کریس پسې اخوا دی خو وګوري خو سي نه
کی او دا سلیخور گاړی روان کی او د سلیخورو دا جیسی په د خپل کور کې تړلې وي او چې څنګه یې حمله کوي چې دې کې دا کریس د گاړی په د کور کې را دننه کی او دا سلیخور پرې ووخي او کریس دا بل سلیخور خو مړ کی او څنګه چې دا کریس جیسی کولا وخي چې دې کې پرې یو بل سلیخور حمله وکي او دا سلیخور چې دا کریس مړ کوي چې دې کې دا جیسی ته د سلیخور په د سر کې د شان یو غشی وردننه کی او دا بل سلیخور خو مړ شي او بیا دا کریس او جیسی ته د کور نه بخار راوځي او دا کریس په د گاړی کې د تیلو ټپکه سي او دا کریس د تیلو ټپکه اولی او یو غټ بلاست کوشي او دا کور تباه شي او بیا د کریس او جیسی په گاړی کې کینی او د ځای نه روان شي او د ګیس سټیشن ته راورسي د ګیس سټیشن مالک چې دوی سي کې نو ور بند کی او پټ شي او کم میپس په دیوال باندې لګیدلې وي هغه میپس راکاږي او روان شي او دا فلم په دې ځای باندې ختم شي چې چېرته دا کهانی کوم خوښه شوې وي نو ویډیو د سره لایک شیر کې او چینل د سره ضرور سبسکرایب کې